الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قالت عائشة رضي الله تعالى عنها: الشعر كلام حسنه حسن وقبيحه قبيح. دا رمضان نمخ کے دا مصر دا تاریخی سفر میں سو جمعے بیان کرو یا پکے رمضان راغے نو یو سفر په مصر کې مونږ دا یو خاص علاقې کړی دی چې هغې ته اسکندریه وایي. دا یو تاریخي ځای دی. مصر ټول تاریخي مقامات لري او د مصر تاریخ او تاریخي مقامات زمونږ طالب علمانو لا دینی طالب علمانو لا او علماو لا ډېره فایده ورکوي، ځکه د دغې تاریخي مقاماتو ذکر د بعضو قرآن شریف کې راغلی دی، د بعضو ذکر د نبی علیه السلام په احادیثو کې راغلی دی، د بعضې د صحابو په واقعاتو کې راغلی دی، او د بعضې زموږ د حدیثو د راویانو په شکل کې راغلی دی. نو اسکندریه د مصر په تاریخي مقاماتو کې یو بلند مقام لري. مونږ چې کله تلو د مصر نه نو مونږ ټیکسي سره خبره وکړه، په کرایه مو ګاډی ونیوه، زو ماما سره انیس احمد او ریدار شارا سره و زما د ماما زوی. نو مونږ تقریبا د مصر نواله تر د اسکندریه پورې 210 کیلومیټر سفر دی. مصر نه سړی په دره نیل د پاسه پل دی پاغي وزي. نو دوه لارې دي، یو لار ډیره لرې ده، واپس مونږ په لرې لار رالو، او دې طرف نه مونږ په موټر وې لاړو. موټر وې نه چې کله انټرچینج باندې سړی ورخیږي اسکندریه پورې 170 کیلومیټر لګلې دی. خدا سمخ کې ورستو چې وسره جمع شي نو 210 تقریبا کیلومیټر جوړیږي. مونږ چې په موټر وې تلو نو مې زمونږ د ملک موټر وې دی، یو دا موټر وې دی، بل شان موټر وې کولا ورو سلور دا زمونږ دا خو درې وي، هغه سلور روډونه یو طرف ته سلور بل طرف ته، او بیا موټر وې سره چې کم لاندې سرویس روډي زمونږ سرویس روډ خدای کې چنګ چپ پہ نشید دی، ٹانگم پہ نشید دی، دا غی سرویس روډ ځان له ډبل روډي غټ لوډ گاڑی ټرکونه ټریلرې غټ غټ گاڑی دا په موټر وے نه دی، دا په هغه سرویس روډ دی لکه سرویس روډ ځان له یو موټر وے دا لوی خفرا خپل یو طرف ته بل طرف ته. نو ما ته په منظر د خپل ملک ځکه یادېده چې تر اسکندریه پورې مکمل یو طرف ته بل طرف ته زری ځمکې دي. مونږ کتل به ټماټر، سبزیانې، باغونه، د څه باغونه، د انګورو باغونه، د مالټو باغونه، یو خوا بل خوا ګنی، او په لاره بیا د ګنو شوګر ملې،
او د زیتون باغونه د انارو باغونه خو مالته په ګډه راوا او سبزه غنم عجیب دا و چې موسم ګرم نه ډېر معتدل موسم لکه معمولی ګرمي چې څنګه زمونږ په دې وطن کې جمع تیر شي اوس پرلی تیر شي بس پرلی چې په تیرېدو وي داسې موسم یې او غنم پکې پاخو لونه پکې کېدل عجیبه دا ده چې زمونږ په وطن کې خو لوله کېږي چې خلک وایي دا غنم تو ووایي او ګرمي ووایي او دوپي ووایي نو د هغې نه پس بیا خلک لو کوي زمونږ وطن کې د هغې نه میاشت پس لونه شروع شو موسم معتدل د سپرلي غوندې ټایپ موسم دی لونه پکې کېدل نو ډېره سرسبز او شاداب علاقه یو خوا بل خوا او لاره کې به واړه واړه کلي راتلل په کلو کې بلډنګونه به غټ غټ شپږ چته اووه چته بلډنګ په هغه کې به خلک اوسېدل نو ماړه کې سوچ راته چې دا خلک په شپږ چته اووه چته بلډنګ کې اوسېږي او دا بلډنګان د یو کلي په شکل کې نو دا خپلو د پټو کې ځان له واړه واړه کورونه ولې نه جوړی نو بیا وروسته راته پته ولګېدله چې یو خو دا خلک دا فراخه کور د انګړ د کور نه دي بلد دی هم په دغه فلیټونو کې خوشحاله ای او دویم دا چې دې کې غریبانان خلک ډېر دی د هغې ځمکې نشته د هغې پټي نشته نو دا بلډنګونه د مالدارو جوړ کړي نو خپل هم پکې اوسېږي او په کریم پکې خلک اوسي او درېم پکې یو عجیبه خبره مې اورېده چې د حکومت د طرف نه په دې پابندي ده چې په زری ځمکه به څوک کور نه جوړی د کلي دپاره حکومت یو ځای مختص کړي هغې کې خلک ځان له فلیټونه شپږ اووه چته جوړ کړي نو هغې کې خلک اوسېږي خو زری ځمکه به په کور بالکل نه بندی او که چام په زری ځمکه کور جوړو حکومت نه اجازت به اخلي حکومت به پرې ټیکس لګایي نو دا ټول لار کې کلي راتلل شوګر میلې پکې راتللې یو جیل دی د مصر لوی جیل مرکزي جیل څه ته ویل کېږي دم په دې روډ باندې راځي بهر کې 210 کیلومتر کم او بیش سفر چې مو وکړو اسکندریه ته ورسېدو اسکندریه کې څه دي تاریخي لومبه خو موږ لاړو چاوې دا د دانیال علیه السلام پیغمبر قبر دی ما تاسو ته مخکې ویلو چې ازبکستان کې په سمرقند کې یو اوږد قبر دی نو خلک وایي دا د دانیال علیه السلام دی خو ما تاسو ته تفصیل ویلې وغې کې چې دانیال علیه السلام هغه نه دی د ده متعلقه زما خپل انداز او تحقیق دا دی چې بعضې خلکو هم دا وایي چې دا د دانیال علیه السلام زوی د محمد نوم دی محمد ابن دانیال موږ ورلو هغه قبر ته قبر لاندې وغې ته ورکوس شو او یو بازار کې دا اسکندریه دا ډېر ګنجان شهر دی ښار دی ډېر زیات آبادۍ دي پکې او ډېر روډونه دي پکې او یو تجارتي مرکز دی نو دانیال علیه السلام قبر ما مرګرو ته وایي چې اندازې معلومه کړو ځکه موږ هلته دوه درېو کسان نه تپوس وکړو دا نه دی دا د محمد د دانیال علیه السلام زوی دی محمد د هغه قبر دی او نه خیدا ده خدای دې تاسو بوزي د پخ سوچ باندې چې هغې سره یو ثقافتي مرکز دی د هغې دفتر دی په هغې یې لیکلی دي چې ثقافتي وزارت الوزارة الثقافیه د هغې دفتر دی ورسره یو سکول دی د ماشومانو او ورسره یو ګراوند دی شهدا میدان شهدا پارک دی ماشومان پکې لوبې کوي خوا کې بازار دی هغې نه چې ووتو موږ لاړو نو بیا یو لویه قلا وه هغې سیلم وکړو د دریاب په غاړه بحر ابیز متوسط بحر ابیز متوسط د هغې په غاړه یو لویه قلا وه په هغې ټیکټ یې لګېدلي په هغې وردن نه شو ناشنا قلا وه پکې کوټې دي پولیس پکې اوس هم دېره دی او پکې دغه دي د فوجي قلا دا کومه طریقې حفاظتي دا دي لاندې انډرګراوند پکې ځای نه دي او بالکل یو طرف ته دریاب دی لوی دریاب دا بحر ابیض متوسط چې وته وي او دا د هغې په غاڼه ده او په دا بیا موږ معلومات واخیستل نو دا هغه قلا وه چې سلطان صلاح الدین ایوبي رحمت الله علیه دا فتح کړې وه او هغه بیا یو لوی مرکز ته جوړ کړی و فوجي چوڼی بیا موږ لاړو بحر ابیض متوسط ته د هغې په غاړه سمندر دریاب دی ډېر لوی په نظر نه راځي هغې هغه مو کته خو د ټولو نه یو تاریخي کوم ځای چې بیا موږ ولیده نو بیا رالو د علامه امام
بوسیری رحمت الله علیه قبر ده. دا زمونږ د تصوف د علماو په نظر کې، د صوفیانو په نظر کې، د شعراو د نتخوانانو په نظر کې د یو لوی پایه شخصیت تیر شوی دی، امام بوسیری رحمت الله علیه دغه قبر. او امام بوسیری رحمت الله علیه دا مونږ چې مشهور خلک وای چې قصیده بردا د ویلې دا ام تاسو زله کویوما چې دا قصیده بردا مشهور ده، مشهور تاسو هم اوریدا کیسټو کې خلک وای په خپل اواز باندې مولای صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم. رسو پکې بیا د نبی علیہ السلام ډیر زیات صفتونه دي، جاءت لدعوته الاشجار ساجدتا، جاءت لدعوته الاشجار ساجدتا تمشي الیه علی ساق بلا قدم. چې نبی علیہ السلام اواز وکړو بلنه وکړه نو اونه په تنه باندې ځمکه شلولو نبی علیہ السلام لراغله. ګوره د پیغمبر علیہ السلام یو لوی معجزې ته اشاره ورکوي. په یو موقع نبی علیہ السلام مبارک او د سماتی د ضرورت راغې نو هغه کې د پردې سه انتظام په هغه ځای کې نو یوه اونه وه او بله اونه وه، یوه هم د سانګې نه ونیوه او ریخ کا ځمکه شلوله او نیغه نبی علیہ السلام پسې را روانه وه، یو پریخ او د یو ځای کې بله اونه وه هغه د سانګې نه ونیوله وی ما پسې راځه او هغه هم راوسته، دواړه اونې ټیټې شوې او د یو جنګې او د یو بڼ او د یو دوت ویلې کېږي د یو دغه په شپول په نمونه باندې ټیټې شوې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او د سمات کا یوې ته اشاره وکړه بلې تم یو بیا غزمکه کې پښتېدل خپل ځای له رسیده، بل بیا پزمکه کې پښتېدل خپل ځای له رسیده. نو ځکه دی وای امام بوسیری رحمت الله علیه جاءت لدعوته الاشجار ساجده. نو سجده هغه لغوي سجده مراده ده، هغه انسان چې سجده لګوي چې تندې په ځمکه نه ونی خو تندې نشته خو ټیټه شو ځمکې ته ورسېدله. څنګه انسان چې سجده لګوي تندې ځمکې ته رسوي؟ د رسول الله مبارک د شپول د پاره چې هغه له پرده ورکوي یو ځمکې ته ورسېدله بله ځمکې ته ورسېدله. تمشي الیه علی ساق بلا قدم، رسول الله مبارک له را روانې دي او په تنه را روانې دي، په خپو په قدمونو نه دي را روان. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الاحوال مقتحم. دا هغه محبوب دی د الله پاک چې کوم پریشانی او مشکل انسان تپیخ شي او د رسول الله مبارک سفارش الله تعالی کی الله مشکلات ختمای. دا خشته قصیده امام بوسیری رحمت الله علیه دا د لیکلې ده، دا یو ډیره بهترینه قصیده ده. 162 تدی اشعار دي، 162 او مشهور دی ته خلق قصیده بردا وای، او بردا د خپل نوم نه دی، دا اصل قصیده برا وای، برا جوړېدو ته ویل کېږي. هغه واقع درته وایم او دی ته قصیده میمیام وای، اخره کې پکې میم دی نو قصیده میمیام ورته وای. او د خپل نوم دی الکوكب الدریه فی مدح خیر البریه، خپل نوم یې دا دی الکوكب الدریه پړقیدونکې ستوره فی مدح خیر البریه، په صفت د هغه شخصیت کې چې په ټول مخلوق کې د هغه نه بهتر شخصیت بل نشته. دا غیلې نوم یې خوده دی د امام بوسیری رحمت الله علیه. امام بوسیری دا د شرف الدین لقب په دې خلکو پیژنده، ابو عبدالله د کونیه و کونیه وته وای، او خپل نوم محمد او د پلار نوم سیا سعید دی کله دی او څوک سعد وای. شرف الدین ابو عبدالله محمد ابن سعد البوسیری، او بوسیر په دغه علاقه کې یو کلی دی هغې ته نسبت دی. دا قصیده د ولې ولیکله؟ دې ته قصیده برأ ولې وایي؟ بعضې ورته بردم وایي، خیر د هغې هم یو وجه جوړېدی شي. هم هم درته ووایم، دا سړی شاعر و، ډېر بهترین شاعر و. ده چې به کومه شعر و شاعري کوله هغه زمانه د شعر و شاعرۍ وه ډېره زیاته، ابه ډېره زیاته خورېدله هغه شعر و شاعري. د بادشاهانو مجلسونو کې به شعر و شاعري کېدله، د وزیرانو مجلسونو کې به شعر و شاعري کېدله، او د شعر و شاعرۍ د مشاعرو مجلسونه به کېدل. شاعرانو یو قدر و یو عزت و، او د خلکو حافظې ښه وې، خلکو ته به شعرونه ډېر زیات یاد و. نو ده به د بادشاهانو قصیدې لیکلې، مزیداره قصیده. قصیده معنا ده یو ثبت ویمه، یو یو دا
داغی په صفت کې دا اشعار یو مجموعه بیا بلال بادشاہ ته به ورولا انعامونه به غیشتل د ډېر زیات صفتونه لیکلي اخره کې دې فالج وو او داسې فالج وو چې دې پکټ پرېوت. نو یو سړی یې تپوس ته راغی نو هغه ورته وی د خدای بنده اوس عمرې او د بادشاهانو دې بلا صفتونه کړي دي او نظمونه دې لیکلي دي او په اشعارو کې دې د هغې مدح کړي دي چې ته د رسول الله مبارک د متعلق دې هم جوړه کړې ده که نه. بس دته چې دا ووی نو نوی نظر مې ولګېد چې واقعي د دنیا د وزیرانو بادشاهانو خانانو ملکانو پیسو والاو خو ما بلا قصیدې جوړې کړې او انعامونه مې وصول کړل د رسول الله مبارک په صفت کې اړو ما ټکې نه دي ویلې دا مې څه کړې دي. نو هغه سړی چې لاړ دی خو اوس فالج والی دی په کټ کې پروت دی پې نه شي غوځولی لاس نه شي غوځولی دا تر فالج مریض معلومې. نو هغه وخت سره ده دا قصیده جوړه کړه رسول الله مبارک په صفت کې دا چې ما تاسو ته وایي مولا صلی وسلم دائما ابدا خدایه همیشه په نبی علیه السلام درود نازل کی مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم په خپل محبوب چې ټول مخلوق کې داغه بهترین شخصیت بل نشته. یعنی هغه چې په کم انداز دا قصیده جوړ سړی حیران شي چې دې قصیدې له خدای پاک څونه لوی اهمیت ورکړی دی. بهان میں د دعاو نوینا د دعاو نوینا بهان میں نه زیات خوره دي شرح لیکلی شوی دی په انګلیش کې د شرح شته په لاتینیه کې د شرح شته په فرانسیسیه کې د شرح شته په پښتو کې شته په اردو کې شته په هندی کې شته په بنگالی کې شته. بهان میں دعاو نوینا زیات تر شرح دی او په ټوله دنیا کې زیات لستون کې قصیده ننداز او یوازې دا نه په غټو غټو بلډنګانو باندې خانقاهونو باندې دا خلکو په خشته خشته منقش نقشونگار سره لیکلې ده. د امام بصیر رحمت الله علیه قبر ته چې موږ ورلو ودرېدو په ټولو دیوالونو دا قصیده لیکلې شوې ده خلکو په خپلو محلونو برکت دپاره لیکلې ده ځکه د رسول الله مبارک صفت دی. دارونو واورئ په ذهن کې واچوئ چې د نبی علیه السلام صفت که په نثر کې څوک کوي لکه زه د پیغمبر صاحب صفت کوم عامو الفاظو کې او په شعر کې کوي د عبادت دی الله یې صفت کوي الله یې صفت کوي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین الله ورته چرته ټول قرآن شریف کې ټولو پیغمبرانو ته رب العالمین په نوم سره اعلان کړی دی. هر پیغمبر ته وایي یا موسی ان استفیتک نادیناه ان یا ابراهیم یا آدم اسکن انت و زوجک الجنه قول آدم تم آواز کئی یا عیسی انی متوفیک و رافعک الی غتم آواز کئی او ټول قران کې بتا سودا پیدا نه کې چې دا آواز او دا ندا په انداز کې رسول الله مبارک د پنامه پیغمبر علی السلام آواز کړ یا ایها المزمل یا ایها المدثر اے صادر کې ځان غفتون کیا یا ایها النبی یا ایها الرسول فلقب ذکر کئی اللہ صفت کئی رب العالمین پہ قرآن شریف کی اللہ صفت در نبی علیہ السلام صفت کرے دے او صحابہ پہ قبل در نبی علیہ السلام مخبا مخصفتوں نے کرے دے باہر کیف ہو نو خلق در رسول اللہ مبارک در خاطر چید آگا صفات دی پہ دیوانو نو لکلے دے شرح دی یادی کلی دی رو خلقو او دیل خلق در نظمونو نمخ گردی او سو کلیم ہوئی دوم رضیات لستن کی قصیدہ بلا نشته په مخ د ځمکه کمه چې دا ده دومره صفات به زما په خیال په یو قصیده او نعت کې نه کم صفات چې په دې کې راجمع دي ډیرو خلکو ته یاده ده یاده کړې ده قصیده ډیرو ته په یادو یاده ده. نو ده دا قصیده چې ولیکله د پیغمبر په صفت کې نو ده شو د جې څنګه دی وده شو نو په خوب کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم الله اکبر رسول الله مبارک وتوی سنگه ویسے بھی او قصیدہ یو نعت میں جوڑ کڑے استا پا صفت کے در تو نوے ما پی وو روا نو دے وطا پاگا خوب کے پا خوش آوازے شورو شو او دا نظم دا ناتی وطا دا قصیدہ وطا او چھے کلے دا قصیدہ وطا دپا خوش آوازے محمد ابن سعد بسیری رحمت اللہ علیہ لستلا رسول اللہ مبارک دیر پا شوق وورے دلا او چھے سنگے وورے دلا نو پیغمبر علیہ السلام ولې انعام ورکا سی انعام ولا ورکا جو خی لاس راواغشت تو پاسه پراخ کا
لاس را واغې د پاسه پراخ کا او بل پیغمبر علی السلام سره یو یمنی صادرو په عربه کې برد یمنی صادر تا وای برد یخنه تا وای برد برد گلی تا وای او برد یمنی صادر تا وای یمن کې به خاص صادرونه جوړیدل هغه کې به نره نره کرخې وي نو رسول الله مبارک یو یمنی صادر په سر په وګو هغه پاس ځان تا وکړو هغه خپل ځان نکوس کو په د پاسه واچاو دی راویخ شو چې څنګه راویخ شو هغه صادر د رسول الله مبارک په پاسه پروت او په خپل لاسو جوړ شوی فالج ختم ډېر زیات خوشحاله شو ټیکو سړی او صادر مبارک یې راواخې ځان نه رهتا وکړو او سحر مانځل جومات ته روان دی شپې نه فالج کې زملی سحر جومات ته روان دی شپې نه خپل کټ صادر کې زملی د پاسه به د رسول الله مبارک صادر پروت دی دا نعت د نبی علیہ السلام صفت دا ډیر لوی عبادت دی چې په صحیح طریقه سو جوړ کې خل الفاظ صلی الله علیه وسلم جوړ کې رسول الله مبارک صفت پکې وای شعر خو بد مرغلی دی د جمعتون متعلق دا مرغلی دی چې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم عن تناشد الاشعار فی المساجد جمعتون کې بشیرونه نه وای دا هم راغلی په حدیث کې بل طرف تا حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ چې کلا په جمعات کې د نبی علیہ السلام نعت وی نو خلکو په اعتراض وکړو وی ته څنګه په جمعات کې نعت وی پیغمبر علیہ السلام خو منع کړی دا په جمعات کې بشیرونه نه وای نو حضرت حسان ابن ثابت حضرت ابو هريره ته وی ابو هريره دل تراشا استاد د خدای په ذات قسمی ما ته وایا رښتیا وایا چې په دې منبر د رسول الله مبارک داغه په مخ کې ما داغه نعتونه ویلې دي کنه دی ویلې او ماته منبر خیره پخپلا چې حسان په دې پاسه شیرونه وای ماته منبر خیره او دې دعا را تکړه دا چې شابه شیرونه وای ف ان جبريل معاکا جبريل دې مرګره دې اوبه دې مرګري داغه په مخ کې داغه په فرمایش داغه په منبر داغه د دعا سره ما د رسول الله مبارک په مخ کې ناتونه ویلې دې کنه دې ویلې ابو هريره وی او بالکل زنه چې کائنات هم په گواه دي صحابه هم په دې گواه دي نو عائشی صدیقی فیصلہ کرے دے اس بتا ہے کہ یہ حدیث کے بتا ہوئے کہ شیرون و بجومات کے خنہ دی اور بلقوا خود دا ہوئے کہ حسان ابن ثابت در رسول اللہ مبارک پر مخ کے ناتو نبی لی دی نو سبا کہو نو عائشہ صدیقہ وی الشعر کلام حسنہ حسن و قبیحہ قبیح بے شعر یو کلام دے یو کلام دے قافیہ ردیف وزن شعری غوانی متخیل مضامین پر ذہن کے غوانی دا الفاظ و قالب غواړي نو شعر یو کلام دی خیا خده او خراب خراب دی خیا خده او خراب خراب نو چې ارکل خیا خشو نو چې رسول الله مبارک مخ کې حضرت حسان ابن ثابت کوم صفاتونه کړی دي رښتیا وای اخري کې خراب دی اسو وای و احسن منك لم تر قط عيني و اجمل منك لم تلد النساء و احسن منك لم ترقت عيني اے محبوبا زما د سترګستان خوبصورت انسان بل نه دی لیدلی و اجمل منك لم تلد النساء استان الدولي شخصیت مور نه دی راوړی چتا خلقت مبرا من كل عيب كانك قد خلقت كما تشاء هر عيب نه پاک پیدا تاکہ اس عيب نشدا اس عیب نشتا نہ جسمانیشتا نہ روحانیشتا نہ نسبیشتا اس عیب در کی نشتا نہ دا سرمنشتا نہ دا سترگشتا نہ دا اندامشتا اس عیب نشتا آخری جملہ کی کمال کرے دے کہ انکا قد خلقت کما تشاء وی لکا دا سے پیدے کہ زان دی سنگا خواہ خو لکا جاگا سے خود پیدا کرے زان دا خلقو خواہ خو سی کنا سنگ چی ستا زان خواہ خو اگا سے رب العالمین پیدا کرے نو کلا حسن ہو حسن نو جمعات کے چی رسول اللہ مبارک مخ کے حسان ملی دی یا نور شعر ہوئی لی دی کعب ابن مالک خضر جی اگوی لی دی رسول اللہ مبارک زمانہ کے شاعر عبداللہ ابن رواحا دا حضور پاک مخ کے ملی دی نو دا خشی رو ندی عبادت تے دا پیغمبر صفت تے امانہ ندی او چی کم رسول اللہ مبارک ہوئی جمعات کے شیرون موائے خراب شیرون د خدو صفتونه پکې د خدو د ویختو صفتونه پکې د خدو د غړانګ او د جامو صفتونه پکې د لوبو پته راځي د سندرو پته راځي سړی ته د فلم او د سینما سکرین را یادای دغه بیا خنه دی په جومات کې دا مارونو دا د نات برکت دی دا د قصیدې برکت دی چې د کما
قصیده اوې د رسول الله مبارک په مخ کې. نو چې کله بیا د جمعه ته را روان شو او صادر په سر کا، نو د دغه زمانه یو لوی بزرگ عالم ابو الرجا رحمت الله علیه انیق دروازه کې ولاړ دی چې دې څنګه کور نه اوت دلا نه خله خبر کړي نه بچی خبر کړي راشه بس را بیدار شم د خدای کور ته منځ کوم بیا به قصې کو چې څنګه هغه وته ولاړ دی کله کې ونیوه ورته وی محمد ابن سعد بصیری بیگا چې د رسول الله مبارک ته کمنات ویلې دی لاول به اما ته وروسته به جومات ته ځي لاول ما ته هغه نات وروسته به جومات ته ځي وی بوررجا حضرت تا ته څه پته لګي ته څه خبرې چې ما رسول الله مبارک ته نات ویلې دی یو نات خو ما جوړ کړی دی زما ښځه نه ده خبر زما بچی نه دی خبر تا ته څه پته ولګېده وی بوسیری چې کوم وخت تا رسول الله مبارک ته دا نات وی او رسول الله مبارک درته مسکی مسکی کېده او سر مبارک کېده ته داسې داسې اړقاو نو زه په دا مجلس کې ناست وم ما نه لیدلی تا وی هغه ته سر مبارک لقاو او مسکی مسکی کېده نو ما نه لیدلی لاول به ما ته هغه وی نو وروسته به جومات ته دي نو هغه ته یې وروله نو بیا جومات ته لاړ هغه امام بوسیری رحمت الله علیه د لوی مرتبې خاوند هغه دی دفن دی په دغه ځای کې او هغه صادر چې کوم قیمتي صادر وو څوک وایي دی پې د پاسه بیا چولی دی دفن شوی دی خو د هغې تاریخ وروستو نه دی معلوم نو خلک ورته قصیده برده وایي اصل قصیده برده یو بله ده هم درته وایم ځکه هغې خلک دې ته بعضې علما وایي چې برد یمنی صادر دی او په خوب کې بې نبی کریم صلی الله علیه وسلم بل یمنی صادر اچولی دی خو تحقیقي محققین چې کوم ادبار یا دیبان علما دي هغې وایي چې نه قصیده برده ده د دې قصیدې په برکت الله تعالی صحت ورکو جوړوالی ورکو دې ته قصیده برأوي قصیده بردا بیا یو جدا ده بهر کیف زمرونو خبره ده چې دا یو خبره شو د قبر کې دی د قبر خوا کې د یو شیخ دی لوی شیخ دی ده اگر د قبر په خوا کې پروت دی دا غنوم دی ابو سعید ابو العباس مرسی رحمت الله علیه چې دا مصر د خلکو په نظر کې د دنه د هغه اهمیت خلکو زیات یاد و ممکن به تاسو کې امام بوسیری وي د قبر دی وی راشه دا امام ابو العباس مرسی رحمت الله علیه قبر ته ورشي هغه دغه هغه د خلکو په نظر کې د دنه هغه د امام شاذلی رحمت الله علیه شاګرد او مرید کم چې په نقشبندیه کې شاذلیه وته وي هغه د شاذلی رحمت الله علیه شاګرد او مرید دی نو د هغه قبر دی وسره خوا کې یو لوی جومات دی جومات یو څنګ ته د ده قبر دی بل څنګ ته د هغه قبر دی بهر کې دې پورې دته یو بله خبره هم کومه کومه چې اصل زموږ علما وایي قصیده بردا هغې ته قصیده لامیه مو وایي هغه بله ده هغه چا لیکلې ده هغې ته قصیده لامیه مو وایي هغه کعب ابن زهیر لیکلې ده کعب ابن زهیر څوک وو او د هغې یو مزیداره موندې واقع ده هم درته وایم د دې په مناسبت کې کعب ابن زهیر دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې تیر شوی دی دا د پلارو زهیر ابن ابي سلمى شاعر وو د زمانې نامور شاعر پلار نو دې چې کله ماشومو شعر شاعري کوله نو پلار نه پرېښود شعر و شاعر یې ده پلار وی ته بچی شعر و شاعری بنه کې تا کعب تبق سبا گڑی وڑی ہوئے ذکر شاعران فرق اسم خبری کئی کنزل بچا پسی جوڑ کئی بچا بد با ہوئے سبکی با ہوئے بزا مونگ دا خاندان اگر شعر و شاعری و برباد کئی خود دی نصبری دا نو چی پلار پی پوچھو چی دی نصبری گی ناغی تربیتو نو دی دا جاہلیت دا زمانی پا شعراو کشمیر دی دیتا مخزرمین شعرا وای یعنی هغه شعرا چې د رسول الله مبارک زمانه مونږ دي او د نبی رسول الله نمخ کې زمانه مونږ دي چې کله نبی کریم صلی الله علیه وسلم لا الله نبوت ورکه مدینه منورې ته هجرت وکړه نو دی روته د دې ورورو د درور بحیر ابن زهیر بحیر ابن زهیر دواړه روته ګړې چې له وسره دي نو دا رورې د توې دا بحیر د کعب ته و ته وی چې رور دا دیالک د پیغمبره دا وکړی دا
او ززم د دلک معلومات کوم ته د خپل ګړې چیلې دې سره وا زره د معلومات کوم چې دا څنګه سړی نو دی وته وي چې دې ایرور ته چې ته خلال شه دې بحیر ته وي ته خلال شه معلومات یې واخله خو ګورې ملګرتیا ونه کې مشوره به کو هغه به یې ښه نو دا بحیر دا ایرور چې لاړ دا 700 هجرې نه مخکې خبره ده مدینه منورې ته نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا چیو رسید نو پیغمبر علیہ السلام او پیجن زکا پلاری دا زمانی لوی شاعرو زہیر ابن ابی سلمہ لوی شاعرو نو اگو پیجن نو نبی علیہ السلام دا ایمان دعوت ورکو نو دارور دا بحیر خود پاک مسلمان ادھے کلا مسلمان شو نو واپس راغی نو دے کعب تا دے خپل لور دے شاعر تا وی چی رو رے خم ما او پیجن دو اخو رشتون اس کستے او دا خدای رښتونه پیغمبر دی ما خو بیمان راوړو په دې ورته غوسه شو ورور ته ډېر بدره دوی درې سپکې وته وی او دا هغې نه پس دونه الټه شو دومره چې د رسول الله مبارک په بدو کې شعرونه شروع کړه حج وته وی پاره بیکې دا هغه سپکې د حضرت ابوبکر صدیق سپکې شعرونه جوړ کړل نو زموږ د شریعت قانون دا دی چې کم انسان د نبی علیه السلام سپکا ہوئی کپا نظم کیوی کپا نصر کیوی دی واجب القتل دی نو رسول اللہ مبارک تا چی پتاو لگی دلا چی کعب ابن زہیر ظالم خوب پا ما پس بلا سپکی ہوئی پا شیرونو کی او زمان دیر بدی ویلی دی او دا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ویلی دی نو نبی صاحب مباح الدم کو اعلانو کو چی کم زیم کعب ابن زہیر چاگیر کمڑے کے نو صحاب دا سنسات ہجرت تقریبا صحابہ خواری دی دا حدیبی دا صلح نپس زمانہ دا اسلام خور شوی دی نو دی غریب و پریشان و چی خدای دا با سکی گی زمان مطالق و نبی علیہ السلام دا مرک فیصله کرده دا تو کم مسلمان لپا گوتو ورلم خو ما پریدی نا نو دی با کل طائف تا کل یو خواتا کل بل خواتا رور و تبیز مکا پی تنگا شوا وی رور خیر دی پا دی کدی چی لال شو مسلمان شا دی لال مدینه منو ورید چی مدینه سن سات هجری دوست چی مدینه منو ورید تراغی نو رسول اللہ مبارک نپیجند نو سلام یې واچو د پیغمبر علیه السلام مبارک مخ کې ودرید نبی علیه السلام ته دی وی چې د دې پیژنم وینو مې نه پیژنم وی د کعب ابن زهیر بس چې دی وی د حضور پاک پاره مبارک او چته شو وی ابو بکر هغه شیرونه د سویلې دي از نه مې در تاغه کې وبټې له باندې بدیده سی ویلې ابو بکر صدیق یاد وی دی وی نو چې کم دی کې لګ سپکوا نو هغه سر کې اخر کې میم راځي نو دا هغه پنون بدل کوي ما دا سینې دی ویل دا زمي ویل نو شاعران خو بیا جیبای کنه دی خو دا موږ د کتابونو کې او شاعر تیر شوی دی متنبی ناغه زهیر یو سالیو هغه سره روانه شو نو هغه سپکې و پسې و چې په شعرونو کې چې دا باد بنای کړه نو یو ځل دا متنبی پلار روان و باران دی و زل توفان دی او مقا زهیر پا مخاور آگئی چه غطه تی دباد بنا پا شیرونو که جوڑا کلی با نو زهیر دا مطمی رازا کورت بو توری و تبل کالوا ملوی پیو خوانا او رازا ایک رازا خونو لکه خپا خود اگو خوشحال ایک الوا خود دوڑه موڑه گرم ایک نو دی خریب ملامت دا چوچی ماس دا سر سکری دی و دما سر سوکر نو چی بار لار بید آغا سیپتونو کی قصیده شروع کرد چاو تو عجیب بدا مخیر والا بد وی اس دے والا سپتو نہ شروع کر نہ یو شعر ہوئے چہران کو کمال کئی کر وی حجاو تو زہیرا ثم انی مدحتو حجاو تو زہیرا ثم انی مدحتو ولا زالت الاشراف تہجا و تمدحو بلاول میں دا زہیر بدوی پشیرونو کے حجوا اس میں والا سپتو کو اے وی شریفان خلق چی دی کنا وی سو کے خوی کلے سو خوی او کلے خلق بدو نام یو شریف شخصیت تے نو چې دی رسول الله مبارک ته مخامخ ودرېد نو د پیغمبر علیه السلام په مخ کې یو لویه قصیده وه نو دا هغې قصیدې خو ډېر اشعار دي خو یو مشهور درته ویم یو د رسول الله مبارک د صفت والا دی سرنامه خو یې دا ده چې بانت سعادو په قلب الیوم مدبولو متیم اسرها لم یفد مکبولو دې وجې نه څوک ورته قصیدې بانت سعاد وایي د شاعرانو به دا مقصد و چې دی به یو شعرونه قصیده وي مخکې به یې د ښځو صفتونه وکړه دا خدو آغا کلا بے بیا دا خپل محمود چا صفت کو وغیر طرح وارو لہا نا
نو هغه کوم اصلي شعرونه چې کوم دي ډېر دي، خو یو دوه درته ویم چې ستاسو ذهن وایي. یو دا دی: ان الرسول كنور يستضاء به، ان الرسول كنور يستضاء به، مهند من سيوف الله مسلول. ان الرسول طالبان به پوهېږي دا الفلام د عهد دا پیغمبر چې دی ګوته مبارک یو دی ورته ونیول دا مبارک پیغمبر چې دی كنور يستضاء به، رڼا د رڼا هغه رڼا چې خلق هغې سره په لاره ځان ته لاره روښانه کوي. رڼا د رڼا، جسمانی رڼا ده، روحانی رڼا ده، دینی رڼا ده، شرعی رڼا ده، جسمانی نورانی هر رڼا ده. او داسې رڼا لکه سړی ځان سره بیټری وړي چې لار کې راته مشکل نه، تیاره پې ختمه شي، یستضاء به، تیاره پې ختمېږي. ابو طالب وای بخاری کې راځي، یو وخت رسول الله مبارک ماشوم و، باران نه کېده، نو رسول الله مبارک یې راوسته او وی درو الله وی ما ته پتر زما دارواره یو مقام لري، الله ما ته پتر چې زما د دیرواره یو شان دی، زما د دیرواره څومره ښکلی مخ دی، الله د ده په دې مخ درنه سوال کوم باران وکړه. لا خلق خواره شوي نو چې پیغمبر مبارک ماشوم دی، خدای باران شروع کړ. و ابیض یستسقی الغمام بوجهه، خشته دی خشته، یستسقی الغمام بوجهه، او د ده په مبارک مخ اوریز نه خلق سوال کوي، الله نه سوال کوي، خو د اوریز نه چې باران وروه. سمال الیتام عصمة للارامل، یتیمانانو کنډله فایده ده، مأوا ده، هغې له یتیمانانو خدمت کوي، کنډو خدمت کوي. نو دیم رسول الله مبارک پشان کې سوی ان الرسول کنور یستضاء به، دا پیغمبر رڼا ده، یستضاء به، خلک تیارې لرکولو دپاره د پسې روان دي، د جاهلیت او د کفر او شرک تیارونه خلک وزته. او ظاهریم رسول الله مبارک خشته دی، ظاهریم ښکلی دی او مزیدار دی. بیا سوی مهند من سیوف الله مسلول، دا هندستانی تور به خلکو خشته، دا هندستان کې به اعلی تورې جوړېدلې، هغه ډېرې زیاتې قیمت وې. نو د تیکې نه بار توره ده، هندستانی توره ده، او د الله د تورو نه توره ده، څوک ټینګېرې ورته نه شي، الله به ورسره مدد کوي. او بیا څه وایي؟ نبئت ان رسول الله اوعدني. الله اکبر، یو ټکی کې کمال کوي. نبئت ان رسول الله اوعدني والعفو عند رسول الله مأمول. وی ما ته دا خبره ملو شوې ده چې د خدای پیغمبر ما له دمکی را کړې ده. نبئت ان رسول الله اوعدني، زه دې نه خبر یم چې ما متعلق دمکی ورکړې ده چې دې مړ کې. والعفو عند رسول الله مأمول، او د پیغمبر د خدای د پیغمبر مخکې خلک د عفو امید لري. دا قصیده چې کله رسول الله مبارک ته وینا وته مسکی مسکی کېده او سر مبارک یې وتړقه، تاسې ټالی ورسره وای ټالی. او چې ده به یو شعر وې، نو رسول الله مبارک به شعر دوباره په خپله خوله مبارکه وې، د صحابو توجه پیدا کوله چې واورئ خلک وی شعرونه نعتونه قربان د رسول الله مبارک نه. هغه له خدای په کوم انداز کمال نه دی ورکړی، په کوم انداز د هغه کمال نشته، هغه د کمال صفت به په نثر او نظم کې څنګه یو سړی نه کوي، خون به څنګه نه ورکوي مسلمان لا. نو رسول الله مبارک به ورته داسې ټالی والې مسکې ورته مسجد نبوي کې، او چې ده به یو شعر وي ورسره به دوباره نبی علیه السلام وي صحابو ته متوجه. نو چې کله دا شعر خلاص کړ، تا خو ما یو دوه درته وی، نو رسول الله مبارک یو یمنی صادر په وګو هغه کوس کو د دې ورواچو په وګو، دا تحفه ده انعام. امن ملو شو، داسې امن ملو شو چې دا صادر در باندې انسان نه، یوازې امن نه، صادر کې اشارت یو بلې خبرې ته دی، داسې صادر مې دله درکړه چې ما په وګو دی شیطان نم امن ملو شو، د الله د عذاب نم امن ملو شو، د کفر و شرک نم امن ملو شو. زه بچی دا صادر واخلا. هغه صادر چې کله بیا دی وفات شو، حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه د ده د زوینا په 40,000 درهم واغشت، 40,000 درهم باندې هغه واغ 40,000 درهم ډېر شي.
معاویه رضی الله عنه به جمعه تقریر لراوته او اختر لا هغه صادر به بدن ماده چو هغه کې به وته معاویه رضی الله عنه پس بنو امیه بادشاهانو سره هغه نه پس بنو العباس بادشاهانو سره او بادشاهانو به سل استعمالو چې کله به تقریر لتل هغه صادر به در نه تاوه چې دا هغه صادر دی چې د نات په عوض کې د پیغمبر علیه السلام مبارک کعب ابن زهیر ته ور اچولې معاف کړی یم دی بیا هغه صادر اوس په قسطنطینیا کې په عجیبر کې عجیبګر کې موجوده دغه صادر پروت دی. زما وروڼو دا خو مې صرف دې پورې وې چې څوک هغې ته زموږ محققین علما قصیدې برده هغې ته وې او دې بلې ته قصیدې برده وې خو خیر که دې ته هم ته برده وې نو ما تاسو ته د هغې متعلق هم وضاحت وکړو. دې متعلق یو خبره مې بله ذهن ته راغله. عبدالرحمن جامی رحمت الله علیه یو صوفی شاعر و ډېر لوی عالم هم شعر و شاعرۍ سره چې علم یو ځای شي بیا خوند کوي. علم چې نه خو بیا بعض انسان په دې شعر و شاعرۍ کې لږ بل طرف ته لاړ شي خو لینې داسې الفاظ وځي چې هغه هم غیر مناسب دی. وجه نه شاعران حضرات چې کلم د رسول الله مبارک یا اسلام یا د دین متعلق یو نعت جوړ کړي نو یو ښکلی عالم یو مفتی لوی عالم ته دې ښایي چې ته وګوره دې کې څه غلطي شته او که غلطي پکې نشته. بعضې وخت کې غلطۍ مونږ اورو وایي شاعران بعضې شعرونه وایي هغې کې د غلطۍ شوي هغې کې د رسول الله مبارک داسې صفت وکړي چې هغې کې د بیت الله توهین پکې راشي د مدینې منورې داسې صفت وکړي چې د مکې مکرمې توهین ترې راشي. دا درته ووایي مناسبه بده غوندې ده داسې صفت د مدینې منورې وکړي چې د بیت الله توهین پکې راشي نو دا سبب نه کوي. یو عالم ته دې ښایي نو عبدالرحمن جامی رحمۃ اللہ علیہ یو کتاب لیکلی دی الفوائد الضیائیہ د کافی شرح ده مونږ خلق و د شرح جامی وایي. صوفی شاعر دیب شاعر د رسول الله مبارک صفت کې یو قصیده ولیکله پارسی کې روان شو مدینې منورې ته. د مدینې چې کوم گورنر دی هغه خوب ولیده رسول الله مبارک په خوب کې ولیده. نبی علیہ السلام ته یو قافله را روانه ده د هرات نه قندهار او د هرات د طرف نه مدینې ته. ایک یو سړی د عبدالرحمن نوم دی جامع ورته وایي لر شامنې که چې را نشي هدې واپس کړه. ګورنر چې خوب ولیده مدینې فوراً پولیس ولېږل هله شا به لار ساره چې کومه لار را روانه ده د قندهار او د هرات د طرف نه کې به یو سړی عبدالرحمن جامع واپس کړي چې تا ته مدینې اجازت نشته. پولیس والا لاړل قافله مخه لا ورلا عبدالرحمن جامی پکې سوچتا خلکو لوی عالم شیخ و لوی صوفی شاعر بزرگ د زمانه یو دا سړی دی ویته ویو ویتا تا گورنر د تر اجازه نشته ته مرید نه مناله بس واپس چې واپس ک هغه چې تړه صبرې ده چې پولیس والا لاړل په بل طرف بیا راته وشو بیګاله شپې له بیا گورنر سه پولې ویتا ته ما نه وی چې هغه عبدالرحمن جامی ما پرې ده صاحب ما خو منې کو بیا روان دی منې کا د بیا پولیس والا ته اډر وکړه چې تاسو ته ما نه دی ویل منې هغې بیا منې کا کنه به راځي چې منې کو هغه بیا په بله لار راته وشي. ګورنر درېیم ځل کې خوب ولې رسول الله مبارک ورته بیا فرمایي وي تا ته ما نه وي چې دا سړی منې کا وي حضرت ما خو وي بیا را روان دی. د بیا پولیس والا ولېږل وي ګرفتار یې کړي پولیس والا گرفتار تا مونږ منه کو ته ناراضي جیل کې واچ سرور مش په بیا نبی عليه السلام گورنر صاحب په خوب کېولې وی دا سره جیل کې ولې واچ وی حضرت سو کو ته مې پرې انا صبرېږي نو چې ارګل مدینه ته نه پرې دي نو ما جیل کې ځکه واچو وی دې مجرم نه دي چې ته جیل کې اچي فورن پرې دا نو حضرت ولی منه کې زوی منه کوم نه خو یو خبره ورته وکړه د زما په صفت کې یو قصیده یو نعت لیکلې دی به راځي هغه نعت به زما مخکې وایي نو که هغه نعت یې زما مخکې وایي نو فتنه جوړیږي. حضرت څه فتنه به جوړه شي وایي زه به لاس د قبر نه روباسم او دلته به هرکلی ویم دته وجه دا نعت دی نه راځي دی نو اوږده قصیده ده د یوسف زلیخا پخوا به خلکو لوستله یو شعر به درته ویم یو شعر مزیدار چې کوم په زړه لګېدونکي شعر دی بیرمور
سرز برده یمانی بیرون آور سرز برده یمانی که روی توست صبح زندگانی. ای محبوبان در مبارک یمنی صادر نه دام اخبار رو بازه بیرون آور سر از برده یمانی د یمنی صادر کی چته په قبر مبارک کې پروت او دفن دینس مخبار رو باسا سر بار رو باسا سر مبارک کې روی توست صبح زندگانی استا مخ د جون سبا دی زندگی سبا د جون سبا استام وقت نوی زمانه بنام دمونگ دا علماء الولاک لما خلقت الافلاک نو علماء ملال قاری رحمت اللہ علیہ موضوعات کبرا کی دیگلی چی دا الفاظ صحیح ندی دا ثابت ندی لیکن مفہوم ثابت دی مفہوم ثابت دی نو کستا مبارک مخ نوی نو زمانه بنام دمارونو خبر می دی پوری کولا صفت رسول اللہ مبارک عبادت تی اوریدل عبادت کول عبادت چه پا خکل انداز بانده دلو بس نن سبا خلق وی دیر خود سندرو بتر پا کتاب که ما یو کتاب بولید ناتونو پا او دا هر نات پا سر دلو بی دا سندر یو کلی دی کلی ما لکا دا ولی وی دا دی ناتخوانانو تخیی چه گوری ترز بی پا دی غزل پسی وای پا جر جانا سنگی زمون بچر جان چه نات وی نمانگا ور تا تالی وو کنا با من خدای شو بکلی مصیبت پا دکی دا چه بی پیسی دا خلی نه تکی نو بس نات بی پیسو بلکل نوی آجی نو دی غریب خو مزدوری نشی کولی خو نمانگا پا خدا خدای نه پاکی خیر واچه با هر که دا خواست خوشتا بیو سرکو ما و الحمدللہ دته زه ما شکر وباسا شکر وباسا اواز خدای خپلی درکړې په دا سندرې ویل شي په دې غانې ویل شي نو خدای پاک دلا حافظم درکړې دا داسې حافظه خدای چې کمپیوټر دی زما په خیال ما ته د یو خپل کور کې یو نمبر دو یاد دی موبایل نو راته نه او دته د دنیا په چیر جان ته پوس پلار کیسه نمبر دی په ټاسې دته پلار کیسه نمبر دی په ټاس او موبایل ټک ټک ملو کې خدای پاک مونږ په داس نه غوستل وو د ګور مونږ ته نخ کاری بہر کیف دادا رسول اللہ عمر نو علامہ بصیری پوری خبر میں کولا داغ قبر دے پہ اسکندریا کی جو بل عظیم الشان شخصیت پہ گبرود دے عظیم الشان شخصیت شاگت لقمان حکیم ہوئی سوکت پیغمبر ہوئی قرآن شریف کی اللہ ذکر کرے دی دادے چی کم نسائخ پل بچی تکڑی دی اللہ قرآن کی ذکر کرے دی او سوکوی نا پیغمبر ہوئی سی انہیں ایک ساڑی بہر کیف یقین سره موږ څه نشي ویلی خو د لقمان حکیم قبر هم په اسکندریه کې پروت دی او یو لوی شی په کې بل دی چې هغه یو لویه مکتبه ده په کې عظیم الشانه مکتبه ده په جون کې مې داسې کتبخانه چې ده نه ده لیدلې ځکه دا چې ده موږ چې لاړو مکتبې له ستړی شو خدای پاک په ګیټ کې ورننه وتو نو یو چت دی او په یو عجیبه اندازې جوړه کړې ده لوی میدان دی لوی میدان او دې کې مکتبه ده او چت دی مکمل یو چت ته به خیجې نو بل ته به خیجې نو بل ته به خیجې نو شپږ دکه پنځه دکه لږ وچته تو او دولس چته ده یو چت څونه دی هغه چت خو یې خپل کار به کوي خو مونږ پکې صرف د تمیت نه پکې د حدیثو سی او ګوره چې د حدیثو کتابونه کم ځای پراته دي نو دې لار دانی زحمت د هغه تپوس مګو یال تک هغه فرس کې وګوره تاسو کم ځای پورې کړی دا خدول چته ده او یو یو چته دومره دی چې د ما په خیال د هلی می تورنګ ځای وینو تو نه بخ خونی او خیر تقریبا نو تا به کم ځای کړنه ته مو تپوس او کوم معلومات واخله چې د حدیثو کتابونه کم ځای یو هغه وګورو ټول نشي کته موږ په یو د لغتو یو حساب هغې کې لغت لیکلی وو په هغې ګرځېدو یا خدای پاک هغه کتابونه چې مونږ په خوب کې مکته نه دي کتل مې هم د حدیثو دی پیدا کړنو په هغې کې ستړي شو په یو سرزنو په بل تېره وزنو دا کتابونه داسې پراته دي المارو کې نه دي په دې منځ کې پراته دي نو دې خوا هم دي او داسې هم دي تاوېږي به ورسره کمپیوټر یې ورته پرتې دي که څوک په کمپیوټر پکې لیکل کوي
کاغذ قلم میز سپرادری او یوازې د عربی کتابونه نه دي هر جبې کتاب پکې پروت دی او یوازې دینی کتابونه نه دیږي میډیکل کالج والا ناس هغې خپل کتابونه انجینیرنګ والا دا چې څومره د دنیا علوم دي د دې ټولو کتابونه پکې پراته دي هلکان او جینکۍ لګیا دي کتابونه ګوري او خپله مطالعه پکې کوي یاره زما په اندازه زما په اندازه ما له دې متعلق به لږ معلومات حاصلوم چې دا په دنیا د ورلډ په حیثیت سویم نمبر کتبخانه ده خو زما په دنیا په ټول ورلډ او په ټوله دنیا کې به له دې نه لویه مکتبه او کتبخانه بلې ده بل د هغې د کتو دپاره هغوی چې کوم انتظامات کړي دي کورسې یې ښودي دي او هغوی ورته کمپیوټر یې ښودي دي که د هغې نه څوک پرنټ وباسي یو کتاب پکې ګورې نو حیران به شي چې خدای پاکه دا په اسکندریه کې دا یو معمول دغه معلوماتي سفر د بحر احمر متوسط په غاړه باندې دا ټول دغې په غاړه تقریبا دا لوی کابر پکې دفن دی او زه خو چې لاړم د امام بصیر رحمۃ اللہ علیہ قبر سره خوا کې ودرېد یو عجیبه کیفیت پہ محسوس یو عجیبه کیفیت نو دا شخصیت دی په دې کې په مصر کې او د اسکندریه په سفر کې او د هغې متعلق څه نور ضروري سیزون هم تاریخي شته دی نو که تاسو پرې نه تنګېدی که خیر انشاءالله نو یو بل برته آینده جمعه ویمه یو ډېر عظیم شان چې ما ویلی دی که نه ده دغه مې ویلی دی دا احراماتو ذکر کړی نه دی کړی او د دغه د میوزیم نه دی کړی احرامات مې ولیدل ډېر تاریخي عجیبه حیران بشه او میوزیم کې هغه خبیث ته ورغلم خبیث پیژنه کنه فرعون غلا ورلم نو ما وی چې الکه فرعون ملاقات لګوري نزو زیارت له نزو نیت جوړ کې زد دل زب پیغور ولا ورکو پیغور ورکو ورن خبیث بچی مې د خر بچی مې د توس پروت عربی کې وته لګیوم ابن الحمار یا ابن الکلب د توس پی بچی پروت تعویزه خلوی خدای ما وړخه کنه تیزانه اوس ابرتا ان شاء الله غي سفر کې چې موږ سړي درې دي ډېر عجیبا او ناشنا ابرتا ان شاء الله اند جمعه ويم الله پاک دې موږ لا دغه بزرګانو چې د مې نمونه درته واغشتل دا اولیا چې نمونه واغشتل الله او رسول الله مبارک صفاتونه خدای دې موږ د نبی عليه السلام سره دې کابر مرګري سره مرګري کې په آخرت کې زموږ په زړه کې دې خدای رسول الله مبارک محبت واچي او دغه صفاتونه د الله زموږ په جبه جاری کې نو یو اعلان تاسو بل مورې زمونږه کومه مدرسه چې په دې جمعات کې وا یو څو کاله مخکې تاسو ته پته وه دلته مونږ مدرسه شروع کړې وه هغه مدرسه بیا مونږ د دې جمعات نه هلته منتقله کړله تورنګزو په هغه سر کې بټې چې کومه ده کوډي ګرام بټې نو هغې کې مونږ مدرسه الحمدلله روانه کړې ده ډېر کار پکې وشو جمعات هم پکې لوی جمعات روان کړی دی عظیم الشان جمعات دغه لاندې بیسمنت او پوره شو دویم چت لا پاتې او خیر خپل کمرې پکې جوړې شوې ډېرې اعلی کمرې پکې جوړې شوې چار دیواری دي تو شو ډېر خپل مزیدار نو هغه کې مونږه د درس نظامی یعنی د دینی علوم ډېر ورو کې د مونږ د ابتدا کېږي نو هغه کې ان شاء الله په 15 جون راتلون کې د خالی دروازې نه تر 20 جون پورې به داخله شروع دي د درجه اولا نوال لومبه درجه نه د وړې دورې پورې ټول سبقونه پکې ویل کېږي الحمدلله سره د لنګر طالبانو د وظیفو ضرورت نشته ته مناسب لنګر دې پکې ملاوي کمرې پکې شته او بجلی جنریټر دا سه شیشې د طالبانو د پاره پر اوس کال پکې کار کې دا بل کال هم سخت کال الحمدلله ډېر مزیدار شوی تاسو د پاره ځکه چې تاسو بل خوشاله شئ او چې کوم طالب علمان دي هغه به ترغیب شي وړه دور پکې زما ورور پړاوی مولانا یوسف احمد صاحب چې هغه زمونږ زما شاګرد دی او زمونږ بابا جی به ټول عمر وړه دوره پړاووله مولانا شهزاده صاحب رحمۃ اللہ علیہ چې په وړه دوره کې هغه د وړه دوره بے مثاله ده وړه دوره وه نو هغه نه دوه څلور ټکي ما زده کړل او ما نه مې ډېر ور زده کړل نو هغه په یک سر په هغې کې وړه دوره پړاوی او الحمدلله خدای پاک هغه له خپل علم هم ورکړی دی فصاحت یې تاسو ته پته ده الحمدلله شته نو مدرسې چې څومره د وړې دورې د اولې درجې نه والا وړې دورې پورې کم خواهشمن طالب علمان دي نو هغې له دا دعوت دی چې هغوی که داخلې له هلته ځي نو د داخلو ترتیب مو ته خو راتلونکي 15 جون د خالي ورځې نه د
دویشتم جون پورې به وي وړې دورې پورې او تمیم خو له مونږه عبدالباقی مولوی صاحب مقرر کړی دی او که څوک په ټیلیفون رابطه کول غواړي نو هغه نمبر یې دا دی چې 0395-29-59. بهر کیف ہو تاسو ته مې زه کوي تاسو به خوشحاله شئ. مونږ یو وخت کې دا و چې دلته به سبقونه هغوی خول بیا مو دا خو تفارضي مونږ شروع کړی دلته هم الحمد للہ زمونږ د حفظ درس شته باید احمد مولوی صاحب د هغې نگرانی کوي. الحمد للہ هر کال پکې حافظات جوړیږي او د ناظرین پکې فارغیږي مستقل د خدای پاک فضل بغیر ولې زمونږ دا دلته څومره درس چې دلته روان دی که نه دا مدرسه دا ستاسو دغه څادر کې چې کومې چنده غونډې په هغې روانه د بجلی دا بل د جنریټر خرچه د ګیس خرچه د جنریټر دپاره نور چې څه اخراجات دي د استادانو لکه مې تنخواګانې وغیرہ ټول په دغه یو سیز روان دی له موږ چندې نه غواړو هغې لپاره زما رور بیا غواړي ځکه ام مخصوص ځکه چې هغې کې موږ به ډېره زیاته آبادي وکړه ډېره زیاته مزیداره شوه ډېره ښکلې شوه نو یو خدا مې داسو ته اعلان کړو دا استعمال شوی احرام بالکل کې احرام مثال د جامع دی نو په یو جامع باندې چې تر څو پلیت شوی نه نو ته به مسکول شي کنه نو احرام چې تر څو پلیت شوی نه نو ته به کې مسکول موږ د خلکو دا یو قانون دی چې په یو احرام دی عمره وکړه او بیا انځل بل عمرې او بیا انځل احرام مچه نه نه ضرورت نشته احرام پاک وي نو تم په عمره کولی شي بل هم کولی شي بل هم بل سړی پرې کولی شي دا خبره پکې نشته دا زمونږ چا فیصل مرګری دی د هغه والد صاحب بیمار دی الله دې ورته صحت ورکړي نور کې بیماران دي الله دې ورته شفا ورکړي دا زمونږ دا کلی کې بل کفایت ملک صاحب وفات شوی دی الله دې مغفرت نصیب کړي